السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. ملګرو د سایت ته تاسو ته د جان حبیب او د دې جینې د ویډیو دا تصویر ښکاري کېدای شي تاسو دا ویډیو کتلی وي. په دې ویډیو کې د جینې زما تصویر ښکاره کړو او خلکو ته وایي چې دې کاري صاحب وایي ما ته داسې ویلي دي. نو آیا دا واقعي ده چې داسې شوي دي ما داسې خبرې کړې دي که نه دا هسې پروپیګنډا یا یو الزام دی؟ د دې وضاحت تاسو ته زه کوم او بیا ورپسې تاسو ته د دې جینې مکمل حقیقت واضحوم چې دا دس وکړو او دا ویل څه غواړي. د دې مقصد څه دی چې کله یو سړي سره په تصویر کې راشي په ویډیو کې راشي او وایي چې ما سره داسې چل شوی دی او بیا پکې په ویډیو کې خپل نمبر دا جینې ورکړي. نو د دې حقیقت زه تاسو ته ښکاره کوم چې دا جینې ویل څه غواړي. نو لومبی راځو دغه خبرې ته چې دې زما باره کې کومې خبرې کړې دي چې وایي دې کاري صاحب ما ته داسې ویلي دي. نو زموږ عزتمندو دغه ویډیو کې دغه جینې زما باره کې 3 خبرې کړې دي. لومبنۍ خبره وایي ده وایي ما ته وی په ټیلیفون باندې چې دا موبایل د داسې کمبله کې ودروه او ته لکه اخوا وګرځه چې زه ستا باډي لکه وګورم. یوې دا خبره کړې ده. او دویمه خبره بیا دا کړې ده چې وایي ده ما ته په ټیلیفون باندې وی چې زه تاله دغلته درشم نو وایي چې زه څنګه ملاقات کول غواړم تا سره چې زه څنګه ملاوېدل غواړم وایي ته به ما سره هغسې ملاوېږي که نه. وایي ما ورته چې څه مطلب وایي ده وی چې نور خو پوه شه که نه. یوې دا خبره کړې ده. او درېیمه خبره بیا دا کړې ده چې وایي په وایس کې بې سمې خبرې کولې او په موبایل کې چې بیا ما ته وایي ټیلیفون وکړي وایي ما ته بې دمکیانې راکولې وایي سختې دمکیانې بې راکولې. نو دا 3 خبرې دي په دې ویډیو کې زما باره کې کړي دي. نو زموږ عزتمندو دا ټولې خبرې دي د ځانه کړي دي دروغې ویلي دي په ما باندې یو الزام لګولی دی. ښه په کلو غوږونو باندې واورئ. زما د الله تعالی په ذات باندې قسم وي چې دغه 3 خبرو کې ما یوه خبره هم نه ده کړې. 3 خو لا لرې خبره چې دی 3 الزامات په ما لګولي دي. دې کې زما د الله تعالی په ذات قسم وي چې یوه خبره هم ما نه ده کړې. او دې نه به هم سخته خبره پکې وکړم که دې 3 واړو خبرو کې چېرې ما یوه خبره هم کړې که نه نو زه به مسلمان نه یم. بله هم به درته سخته ووایم که چېرې دې 3 واړو خبرو کې ما چېرې یوه خبره هم کړې که نه نو الله دې وکړي چې د دې دنیا نه زه کافر لاړ شم. او یا که دې 3 واړو خبرو کې ما چېرې یوه خبره هم کړې که نه نو الله دې ما نه په دې ځای باندې خنزیر او بیزو جوړه کړي. که دې 3 واړو خبرو کې ما چېرې یوه خبره هم کړې وي. د ځانه لګیا د زموږ عزتمندو الزامونه په خلکو باندې لګوي بهتانونه په خلکو باندې لګوي. عام خلک خو طلا لري چې سلیمانو پسې لګیا شول. همدغه جان حبیب چې دی د څو ورځې مخکې مولانا اختر علي صاحب پسې خبرې کړې وي او هغه ته یهودي ویلي و. اختر علي مولانا صاحب تاسو ټول پیژنئ څنګه انسان دی او هغه پسې هم دا جان حبیب لګیا و. د ځانه دا بلیک میلران دي د خلکو پسې د ځانه لګیا دي او الله دې هغه ورځ را نه ولي چې زه داسې خبرې وکړم. الله دې هغه منټ او هغه سیکنډ به را نه ولي چې زه داسې فضول خبرې بیا تور سرو ته وکړم. د ځانه لګیا دي زموږ عزتمندو دوی به هلته آخرت کې به الله تعالی ته څه جواب ورکوي. الله تعالی ته به مخامخ کېږي نه وفات به پې نه راځي مرګ به پې نه راځي په قبر کې به نیک دي نکیر منکر ته به بیا څه جواب ورکوي چې د ځانه دې ټوله ورځ داسې لګي او خلکو پسې فضول خبرې کوي خلک بلیک میل کوي څه په چل باندې. نو زموږ عزتمندو زه دې ته هېڅ جواب نه ورکوم دې جینۍ ته. زه داسې هم کولی شم چې اوس هلته پولیس ته لاړ شم او پرچه درج کړم په دې باندې دا کیس واچوم چې دې زما بېعزتي کړې ده او دغه ویډیو ورته وښیم چې د ځانه لګیا ده. خو لیکن داسې زه نه کوم. زه خپله معامله الله تعالی ته سپارم. الله تعالی دې ورسره پوه شي الله تعالی دې ورسره پوه شي او انشاءالله دې جینۍ نه او دې جان حبیب نه به زه قیامت په ورځ باندې الله تعالی ته چې کله مخامخ شو دا تپوس په تېنه کومه چې تاسو په ما باندې په څه وجه باندې دا الزامات لګولي تاسو ما باندې ولې دا الزامات لګولي څه د وجې نه تاسو ته ما ویلي سو چې داسې الزامات فضول باندې ما باندې لګوئ. دا تپوس به انشاءالله د جان حبیب نه هم زه کوم او دې جینۍ نه به هم زه دا تپوس کوم چې جان حبیب ورته کیمره نیولې ده او جینۍ فضول دروغ خبرې کوي د ده په کیمره باندې د ده په پیج باندې. انشاءالله دا تپوسونه به زه دې نه کوم قیامت په ورځ باندې انشاءالله قیامت ورځ ته دی. نو زما عزتمندو اوس راځو دغې خبرې ته چې دا جینۍ دا زما باره کې دا خبرې ولې وکړي او دا څه سازش په بنیاد باندې دی دا زما خبرې وکړي. دا د پیسو لالچ دی. ښه اوس یې ته حقیقت ښکاره کوم. دا جینۍ چې ده که نه څو ورځې مخکې ما ستا ټیلیفون باندې په واټسپ باندې ټیلیفون وکړو
او خپل پریادونه شروع کول چې زه داسې ما زما خاوند داسې د بوډا دی او زی پریخي مانه بچی نیولې دي او داسې دومره پریادونه وکړو دومره خلکو پسې غیبتونه وکړل د کاشف علي پسې لګیا وه د ماته داسې ویلي دي تر دې پورې چې یوسف جان غونتی یوسف جان څونه اوچت انسان دی یوسف جان غونتی سوشل میډیا والا به تاسو ته په ټوله دنیا کې میلو نشي هغه پسې دې خبرې وکړي دغه کیمرامین پسې دې خبرې وکړي وایي ما ته وی چې ویډیو کال راته وکړه او داسې چلو کوو یله به درنه ویډیو کوو هله به وایي تا نه انټرویو اخلو یوسف جان هر چاته معلوم دی ای جان حبیبه تا هم د یوسف جان باره کې ویلي چې یوسف جان ښه انسان دی هغه باره کې دې جینۍ بکواس کړی دی او ما ته یې کړی دی چې یوسف جان هم راته داسې خبرې کړې دي نو لومبی خو لږ تحقیق کوه که نه تا ما ته ټلیفون نه شو کولی ما نه دې لږ تپوس خو به کړی و که نه چې آیا دا خبرې شته دی او که نه چې ته بس ډایرکټ سوشل میډیا ته راولې نو دې ما ته ډېرو خلکو پسې غیبتونه کول ما ته وي وایي څه ډېره زیاته غریبه یم وایي یو راله آواز اوچت کا په خپل پیج باندې وایي زما لپاره آواز اوچت کا چې ما سره څوک امداد وکړي او وایي دغه یوسف جان کاشف علي وغیره پسې ویډیو جوړه کړه دی زما عزت تشته دي زی وایي شرمولې ما ته د خپلې ټیک ټاک ویډیوګانې راولېږلې چې وایي کاشف علي وایي ما نه په غلا باندې دا ټیک ټاک ویډیوګانې کړې وي او واقعي ده چې ویډیوګانې ډېرې فضول ویډیوګانې وي چې کاشف علي سره شوي خو کېدای شي د دې پر اصحاب باندې شوي وي نو دې ما ته وی چې زما دپاره آواز اوچت کا دې طرف ته اشاره وه چې زما دپاره دوه آوازونه اوچت کا یو دا آواز چې وی ما سره څوک امداد وکړي ما ته څوک پیسې راولېږي دا مسافر دی وایي راته پیسې راولېږي او دویم چې وایي دا مات سره خلک بې عزتي کوي چې دغه حقیقت وی ښکاره کا نو زه خو دا دواړه قسمه ویډیوګانې نه کومه هر چاته ښکاره دي د غریبانانو لپاره ما چاته ویډیو کړې نه ده او نه کومه ده وجه څه ده چې هر چاته ښکاره دي چې د غریب په نوم باندې خلک پیسې راخلي او بیا ځان ته کوي نو دا ډېره زیاته بدګماني ده که ما چرې شروع کړي دا په ما باندې هم بدګمانۍ شروع شي نو داسې هېڅ قسمه ویډیو زه نه کومه او دا دویمه د چا خلاف ویډیو ما تر اوسه پورې چېرته نه ده کړې تاسو به زما په پیج باندې چېرته نه وي لیدلي چې ما به د چا خلاف خبرې کړې وي نو ما دې ته وی زه خو داسې قسمه ویډیو نه کوم خو خیر زما یو ملګری شته دی رفیع الله نوم دی د سعودي عرب کې دی هغه هم د سوشل ورکر دی نو ویم هغه سره به دله خبره وکړم چې ستا بې عزتي شوي ده واقعي ده چې ویډیوګانې کې د دې بې عزتي شوي وه خو داسې راته ښکاري چې دا هم د دې په صلاح باندې شوي وه نو هغه ته مې وویلې چې دې سره داسې چل شوی دی او دا وایي چې ما سره کاشف علي داسې حرکتونه کړي دي نو دغه زما ملګری چې وای بالکل ولې نه هغه رفیع الله د کاشف علي خلاف ویډیوګانې جوړې کړي نو بیا چې ورځې کېدې کاشف علي چې دی دغه جینۍ ته پیسې ومنلې چې زه به درته دونه پیسې درکړم خو ته د دې رفیع الله چې د چا په وجه تیار شوی دی دې ویډیوګانو ته وایي ته د خلاف وایي ته ویډیو وکړه نو دا نن چې کومه ویډیو تاسو ګورئ دا د کاشف علي د پیسو په وجه ده کاشف علي دې ته پیسې منلې دي نو تاسو څه ګورئ تاسو لومبی د هغوی څه اورئ چې کاشف علي ته دا وایي چې ته څونه ښه سړی یې دا وایي چې لومبی لږ تاسو واورئ هلو السلام علیکم تاسو څنګه یې کاشف بھائی ښه یې خیر خیریت دی که نه دا بار ملک نه دی د رفیع الله دا دی ما ته خو نوم صحیح نه راځي خو رفیع الله نوم یې دی او یو ورسره کاري صاحب ملګری دی صحیح ده چې دوی دي که نه نو ما ورته داسې خبرې نه دي کړي ما نه اول تپوسونه رانه وکړل چې ته ووایه چې کاشف څنګه سړی دی لکه تا ته خو غلط څه نه دي ویلي ما ورته ویل چې نه ما ته هېڅ غلط نه دي ویلي او ما ورته د بچو په سر قسم هم وخوړو چې ما ته کاشف هېڅ غلط خبره نه ده کړې او داسې سړی نه دی هغه نو چې ما ورته صرف د اصغر په باره کې ویلي چې اصغر څه ویلي وو که نه دغه ما ورته ویلي نور ما څه نه دي ویلي نو دوی تا پسې ډېرې غلطې خبرې وکړلې دوی ښه نه دي کړي چې په تاسو باندې الزام ولګو دا تاسو څه اورېدو کاشف علي څونه صفت وکړو چې وایي ته وایي سم دم سړی او ته اوس دا کاشف علي خلاف خبرو ته وګورې چې کاشف علي پسې څنګه لګیا ده او یو د کاشف چې کوم دی د دې نه غټ مکار او دروغجن او قسمخور سړی نشته په دنیا کې دا ډېر غټ بې غیرت او دروغجن سړی دی بس تاسو کتل زما عزتمندو د دې شل قسمه ژبه ده دا بلیک میلران چې که نه منافقان وایي د دې منافقانو د خبرې څه سر نه وي کله به یو شانتي وي کله به بل شانتي کله یو شانتي کله بل شانتي نو زما عزتمندو دا د دې د ځانه یو پروپیګانډا وه خو زه تاسو ته د حقیقت ښکاره کوم چې دا جینۍ ویل څه غواړي د دې مقصد څه دی کله یو سره په کیمرې کې راشي
چې وای زما دا نمبر دی ما سره امدادو کې ما سره داسې چل شوی دی او زما وای داسې خاوند بوډا خاور مې هغه ته وای زه واده شوی ما اوس مې ورسره بچي پاتې دی وای هغه وای زه راشړلی ما نو زما عزتمندو زما چې خپل ګمان دی دې نه واده کړی دی او نه چې د بچي پاتې دی دا د ځان خلکو ته دروغ یو غریبه مریبه نه ده ښه مالداره کورنۍ نه ده ښه مالداره نه ده دا چې کوم ځای کې اوسېږي دا یې وایي چې زه حیات آباد کې اوسېږم نو او حیات آباد کې چې کوم ځای هدی کنه هلته ډېره اوچته کرایه ده ډېره غټه کرایه په کورونو باندې راځي او دا وایي که نه ته دې د خولې خبرې درته کومه ښه دی ویلي چې وایي زما صرف اور صرف یو اوښی دی د خور خاوند اصل وایي زه م اوسېږم او زما مور او زما خویند ټول چې دی وایي مونږ د سره اوسېږو وایي زما دا اوښی چې دی وایي دی مزدوري کوي نو سوچ کوئ د مزدور خو شپږ 200 زیاړې وي که نه زیات نه زیات شپږ 200 دي شیزه نو که چېرې دا وایي چې مونږ د یو اوښې سره اوسېږو د دې مزدوري کوي او شپږ 200 د ورځې ګټي او د دې د خولې خبره ده چې وایي 100,000 روپۍ مونږ وایي د کور کرایه ورکوو نو که چېرې 600 روپۍ هغه زیاړې اخلي نو د یوې میاشتې 1800 روپۍ 18,000 روپۍ راځي نو دا 2000 نورې د کمې را پیدا کوي دا د میاشتې خوراک د کمې نه را پیدا کوي دا پیزار کپړې د کمې نه را پیدا کوي بالکل د ځانه لګیا ده غریبه نه ده ښه مالداره کورنۍ نه ده خو دا دې ځان له یو بزنس کتلی دی مسافر دوکه کوي زما عزتمند مسافرو هرګز دې د پیسې راوملېږئ د ځانه لګیا ده غریبه نه ده ښه مالداره ده که چېرې غریبانان وي که نه دا غریبه وي نو حیات آباد کې بیا دا نه شو اوسېدی دونه اوچت کرایې والا کور کې دا نه شو اوسېدی بیا زما عزتمندو چې 18,000 دی دا هغه د دې چې کوم د کور سربراه دی هغه دی د 18,000 روپۍ مکمل ماهانه ده او 20,000 روپۍ چې د دې د کور کرایه شي دا ته کمې بیا را پیدا کوي نو زما عزتمندو د ځانه لګیا ده دې ته هېڅ قسمه امداد مه ورلېږئ دا مسافران څه په چل دوکه کوي او پیسې دې نه څه په چل وایي زما عزتمندو به هر حال ویډیو رانه بیا اوږدېږي او کوشش کوي زما عزتمندو دا ویډیو ډېره شیر کوي چې ټولو مسافرو ته او هر چاته د دې حقیقت ښکاره شي او هغوی دوکه ونه خوري په دې باندې ښه الله رب العزت مو خوشحاله باد ساته دعاګانې کوي دعاګانې به کوو الله په امان